کتونکو سلامونه کوم. ملب خان شیرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دی او ور بیا خبره ترې کوم په پاکستان بچو مارچ باندې. ډېر خلک وایي ملب خان شیرپو په ګرانۍ باندې چپ دی. په ګرانۍ باندې موږ همیشه اواز پورته کړی دی او چې نن د پاکستان بچو تحریک یا د پاکستان بچو مارچ زه خبره کوم نو پیښه چې دا د ګرانۍ په ضد باندې دغه مارچ د کراچۍ نه په 14 ورځ کې داخل شو. مسلسل دغه کارکنان پیدل را روان دي د خپل قائد علامه حافظ سعد حسین رضوي صاحب او دغه شانتي د مرکزی شورا مشر او صوبایي امیر خیبر پختونخوا ډاکټر محمد شفیق امني صاحب په مشرۍ کې دغه شانتي نور مشران چې کم دي نو د دوی مشري کوي او را روان دي. ګراني چې کومه ده مقصد دی هغې کې پېټرول 20 روپۍ ارزان شو، ډیزل هم چې کوم دی نو دغه شانتي 10 روپو نه زیات ارزان شو. پېټرول چې ارزان شي نو پیښه چې نومي څیز ورسره ارزان شي. هغه بله خبره ده چې دلته کې په پښتونخوا کې یا په پاکستان کې انتظامیه هغه شان کار نه کوي، بیا په پمپونو باندې تیل نه میلاویږي او چې پېټرول ارزان شي نو اوس خو هم کرایه چې کومه نو دوګ نه اخیستل کېږي. نو دا د انتظامي کمزوري ده. زه تاسو یو خبره کوم، نوکر دا د پارسۍ لفظ دی، دوی به نښه کارونه کوي. نو تاسو ما ته ووایئ چې نوکر نن سبا یو کار کوي یوم نه کوي نو نښه به څوک کوي. نو دا سیستم ټیک کول دی او سیستم به څنګه ټیک کېږي؟ سیستم همدغه ټیلپي والا ټیک کوي چې نن د کراچۍ نه را روان دي او په پنجاب کې نن 2 ورځ ده چې مزل کوي او په 9 نیټه باندې به مینار پاکستان کې د خپل قوت بھرپور مظاهره کوي. خو تر نن ورځې پورې خو په یو ټول پلازه باندې ټیکس نه وي ورکړی نو بیا ګرم دي، خو چا نه توړ پوړ کړی وي نو بیا ګرم دي، خو چا نه تالان کړی وي نو بیا ګرم دي. خلکو ته د تحریک چلو مخودو، د مظاهرې چلو مخودو، د لانګ مارچ چلو مخودو او نن دغه خلک چې کم دی را روان دي خو د ګرانۍ په ضد باندې اواز پورته کوي. نو د هغه ګستاخانو چا چې د حضور پاک صلی الله علیه و وسلم په شان کې ګستاخي کړې ده او کم خلک چې ملګري د هغوی په ضد باندې اواز پورته کوي. او دې سره سره عافیه صدیق له د 2016 نه واله تر 2023 پورې په دې لانګ مارچ کې په سرپرستو غوښتنو کې چې کومه ده د عافیه صدیق رخایي ده چې دې دپاره حکومت پاکستان کوټلې ګامونه پورته کړي او د حکومت پاکستان د کوشش نه بغیر د کردار نه بغیر چې کوم دی نو عافیه صدیقي د تحریکونو یا د اپوزیشن په چغو سرو باندې هغه نه راخلاصیږي. خو د پرشر اچولو لپاره د اواز پورته کولو لپاره چې یوه زمون خور چې کومه ده دې وخت کې په امریکې کې په ګونداوناموبي جیل کې چې کومه ده هغه ګیره ده او دغه قید کې هغې باندې چې کوم ظلم تشدد کېږي. کومې خبرې اترې چې دغه ملاقات کې موږ ته مخې ته راغلې په هغې باندې موږ مخکې خبرې اترې کړي. دې نه مخکې ګرانو کتونکو ما یو ویلاګ کړو په هغې کې ما خبرې اترې کړې وي جنرال باجوا سره چې په فرانس کې څه شوي دي، کوم ظلم شوی دی، چا کړی دی، ولې کړی دی. په پښتو ژبه کې یو نامرده پښتون چې کوم دی نو دغه کردار ادا کوي. په هغې باندې ډېرو لنډو لپاړو چغې شروع کړي دي چې یاره دا خو زموږ نه نه دی او دا دی. نو چې ستاسو نه نه دی نو تاسو په وړۍ وړۍ خبره باندې ویلا کې کولی، په وړۍ وړۍ خبره باندې به هم خبرې اترې کولی. نو دا خو ستاسو پلار و که نه، تاسو ورته د پلار درجه ورکړې وه. نن راپاسئ چې دا کمې سپږې سپورې ستغې ورته ویلي دي په دې باندې تاسو خبرې وکړئ، تاسو پرې خوشحالۍ مانځئ. په 2010 کې چې کوم دی تاسو له ډکې بوجۍ روړې وې او ډکې بوجۍ درته دغه ځای کې پرېښودلې. تاسو آیا سلیکشن نو کړی شوي؟ تاسو سلیکټډ نه وی راغلي، تاسو د قام نه ګټلې وه؟ نو راتلونکي باب بند. خو زه تاسو نه دا پوښتنه کوم چې زه دا افغانۍ دی نو دغه ځای کې خو پښتانو که نه چې د دم دغه ځای کې بیخکني کړې وه یا هم تر اوسه په دې باندې اواز پورته که تاسو خو مسخرې کوئ، خندا کوئ. دا زمونږ ملک سره زیاتې دي او موږ د دې مذمت کوو. بله خبره دا چې دوی زلالت، دوی اکثر دا خبره کوي چې هغه سره دو شو، د سره دو شو، دا عمران خان چې کوم دی نو کوټ یې ډېر ښه اچولی او یو دسخطي چې کومه ده نو هغه په 2 روپۍ باندې خرڅېږي. نو یو دسخط یې په 2 روپو خرڅ نه شو چې د IMF نه دا قرضه ختمه کړې وه یا په خپله کارکردګۍ باندې خبرې اترې وکړي. دا هم د دغه خادم حسین رضوي صاحب باباجي صاحب چې کمې خبرې په خپل ژوند باندې کړې وي چې هغه سره کم ظلمونه شي هغه په خندا کې د حضور په عشق کې چې کوم دی نو هغه په میدان او وي چې بیا یې زغملی شي. نن یې زغملی شي، نن خو لا خبره نه وي شوې چې باګه کوي، تښتي، په شا نه ګوري. اوس یې په پاټو کې، په نورو پاټو کې هم څوک نه پرېږدي. مسلم لیگ نون خو پې مکمله پابندي لګولې چې دا لوټي، دا بېدباره بې باوره خلک موږ په خپلو پاټو کې نه پرېږدو. دا هم یو ډېره ښه خبره ده. دغه شانتې نور هم ډېرو ډلو. نو دا دغه باباجي صاحب ازار دی چې نن دونه لوی ضلالت او دا ضلالت دوی ته نه ښکاري. دا ټولې خبرې چې کوم دی دا دوی ته نه ښکاري چې کوم د
ټیلپي سره دوی کم ظلم کړو، بربریت کړو، جبر یې کړو، رسا رسا ډزې پې کړې وې. تا خو لا یو ورځ او یو شپه قید هم نه دی خوړلی. سعد رضوي صاحب چې کوم دی 7 میاشتې قید وکړو، په کومه کوټه کې بند کړو. کله چې ډاکټر محمد شفیق صاحب نه چې د پانسۍ په کوټه کې بند کړو، د هغه نه د قید و بند هغه قصه اورې نو حیران به شي. د 50 تنه زیات ګاډي باقاعده په یوټیوب باندې شته چې دا د هغوی په کور باندې رټ کلک شوي و، راغلي وو. هغې کې هره ایجنسي وه چې دا په هغې باندې رټ شوي و، د هغوی کارکنان. خو میدان یې پرېښی نه دی. ولې نه دی پرېښی؟ چې د حضور په عشق کې راوتلي اوس بل مفاد له نور راوتلی. نن ټیلپي ولې چا سره اتحاد نه کوي؟ د مفادو سیاست نه کوي. خو قام هم ورسره ولاړ دی چې نن په لکو دا ریله را روانه ده او د مینار پاکستان جلسه وګورئ بیا چې تاسو ته پته ولګي. بل بېله خبره ده چې نن د پاکستان میډیا هغې مخې ته نه راولي، سوشل میډیا باندې نشته، په بله طریقه باندې نشته، مکمل پابندي پې لګولې ده. خو چېرې د دوی باندې پابندي ختمه شو نو پاکستان کې به تاسو ته بله ډله په نظر را نشي. په مذهبي ډلو کې ټیلپي چې کومه ده دې وخت کې په میدان کې چې د ګرانۍ دپاره اواز پورته کوي. خو زه دغه مقام چاله نه ورکوم چې یاره پی ډي ایم راغلی او پی ډي ایم صرف د ګرانۍ په ضد باندې اواز پورته کړو. زه پی ډي ایم د دې خلاف یم چې خپلې عیاشۍ، خپلې خرچې، خپلې چرچې دا ختمې کې. دا پروتوکول باندې چې کومه خرچه راځي دې وخت کې د پښتونخوا وزیر اعلی چې کوم دی محمود خان 18 سکیورټي ګارډ دی ورسره، 18 پولیس خلکاران دی ورسره، 18 په 40 کروڑ باندې ولا دلته کې یو ایم پی ای ایم ان ای د درګې په لیز باندې په پیښور کې بنګله اخیستې ده. 2.5 لکه هغه کور کرایه ورکوي چې په کوم کور کې د محمود خان سکیورټي اوسیږي. دلته د 18 دغه خلکارانو څه ضرورت دی؟ په پروتوکول چې کومه خرچه راځي دا دې پورې واغستی شي. دا زموږ د ټکسونو خرچې دغه ایلیټ له دغه پولیس له دغه خاصدار له ورکوي. نن 18 پولیس چې کوم دی هغه سره دي د کورونو د خرچې وره داسې د بل وزیر اعلی د بل وزیر اعلی د پرویز خټک سره داسې د بل یو سره چې تیر شوي دي. نو په پروتوکول چې کومه دا پروتوکول یې کمې کي. خو زه دغه فتنهګرو ته دا وایم چې پی ډي ایم خو چېرې د حکومت تاسو نه نو اخیستی ورسره چې کوم دی یو خو دغه آرمي چیف یو ډېر مخلص آرمي چیف پاکستان ته ملو شو، حافظ عاصم منیر چې د الله کتاب یې پړه کې دی. او بیا دغه په 9 مای چې کوم واقعات وشو د دغه یره وه چې دا ملک په دو لګوي او دا ملک د اغیارو په لاسو کې ورکوي. دې دپاره هم دغه کرسۍ په قانوني توګه باندې اخیستی شوې وه. نو ګرانو کتونکو دغه پاکستان بچو مارچ ستاسو دپاره د قام دپاره بغیر څه لالچه په خپلو خرچو په خپلو وسایلو باندې په میدان ده. شپه ورځ دغه مشرانو په ځان یوه کړې ده، دغه کارکنانو په ځان یوه کړې ده. چڼې خوري، باد و باران ته نه ګوري او بچي یې پرېښي دي. خو نن په دغه سړکونو باندې را روان دي، شپه ورځ مزل کوي. خوب یې څومره دی، ناسته یې څومره ده. دا چې تاسو دغه لبیک د کارکنانو وورئ نو تاسو ته پته ولګي. نو په دې سخته کې تاسو سره ولاړ دي چې په مستقبل کې یاد وساتئ. خو دوی ته چېرې دا وایي د دې ملک میلول شو، دا یاد ساتئ چې په دې ملک کې به ډېر بدلون ووینئ ځکه چې په حقه باندې دي. او ډېر خلکه موږ ته وایي چېرې ته ډېر صفتونه کوې او ته پرې ډېرې خبرې کوې. الحمدلله الحمدلله الله پاک مې دی د قیامت په ورځ د علماو سره پاسئ او د دې خلکو چې موږ خوښ کړي او موږ غوره کړي نو دا زموږ دپاره ډېره غټه خبره ده. ځکه چې نن سبا ضرورت دی د فتنې دور دی، د جعلیت دی، پین کلب دی، خلکو سوچونه فکرونه هغه بالکل ختم شوي دي. کمې خبرې مخې ته راغلې او د هغې باوجود چې د ملک د نن د قادیاني یا د یهودي لابي چې کومه پرچار کیږي یا د دې هم چاته پته ونه لګېدله چې یو سړي له امریکې مذمت کوي او جاړي. نن د هغوی کوکې خیجي 80 د پارلمنټ غړي چې چاله مذمت کوي او دستخط یې ورته کوي. نو په دې باندې خو یو سړی پی نه شي. نو بس خدای دې پی کړي. خو موږ به خپلې خبرې ترې کوو. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. دغه پاکستان بچو مارچ زنده باد.